بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها قسم دی پنور او دنور پا گرمائی باندی او قسم دی پسپونگ مائی باندی کلچ اغا پنور پسی رازی او قسم دی پورز باندی کلچ اغا نورخ کارکوی او قسم دی پشپے باندی کلچ اغا پنور باندی ورخوری گی او قسم دی پا آسمان او پا حاغ ذات باندی جهغي ودرولو. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها او قسم دي بزمكا او پهاغ الزاد باندي جهغي اغرولا او قسم دې د انسان په نفس او په هغه ذات باندې چې هغه هوار کړو بیا پرې داغ بدی او داغ پرهیزګاری الهام کړه. یقینا کامیاب شو هغه کس چا چې نفس پاک کړو او ناکام شو هغه کس چا چې هغه دباو کړو. کذبت ثمود بطغواها اذ انبعث اشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سمود دخبل سرکشی پوجا صالح علیہ السلام دروغ گنو کل چی د هغه قوم د ټولو نه بدبخت سړی د غصه په جوش کې را پاسې دو نو د الله رسول هغه خلکو ته وویل چې خبردار د الله او خطا لاس مور وړی او د دې په اوبوس کلو کې بندیز مراولی خو هغوی دغه خبره دروغ وګڼله او اوخه مړه کړه. اخیر دا چې دا غوی د ګناه په بدله کې دا غوی رب پاغوی باندې داسې آفت راوستلو چې په جمع ټول د خاور سره خاورې کړل او دا غ سره د دې خپل کار د خراب انجام هیڅ یې رښتې.